نصیب الله د بلوچستان پونتون د پاین آرتس استاد دی. دی او د دز د کوونکی جونه او الکان د کوټشار پر انسکم سړک باندې د رنگ او د بروش په ذریعہ باندې د خپل خوشي انزورونه جوړوي. نصیب الله د لمر او د ستورو د شمسی نظام د انزور په جوړولو باندې بوخت دی. لوی مرامدا دی چې په خلکو کې د تعلیم پوهه پیدا کړي. دا خو نو مطلب یو علم دی تیر ترانسفرای. عام سړی چې پر دا روډ باندې تیریږي هغه په جغرافیه نه دی خبر، هغه په سولر سیستم نه دی خبر، دا خو د کتابو پر میدود دی. دا شی د باندې راستنګ و یو عام سړی ته چې داغه وسکول ته اکسس نشته، هغه چې دی مطلب سکول ته اپروچ نه لري، نو کېدای شي د دې تصویر یا د دې پینټینګ د وجه دی چې دی د تعلیم خوا ته رجحان پیدا شي. ولې زموږ په معاشره کې چې دی تعلیم ورځ په ورځ د خلک چې دی سټوډنټس د سکولانو سبا سي. نور احمد بیا کتابونه جوړوي. وایي زه دا غواړم چې نوي ځوانان د کتاب و مطالعه ته راجلب شي. زه یو آرټسټ یم بلوچستان یونیورسټي، دلته یم سټوډنټان ته کار باندې لګیا دی. خپل کم چې د دوی آرټس دی خیالات دی هغه په دیوالو باندې دوی جوړی او دا کوچنۍ او کتابونو ماده پر جوړ چې زموږ کوچنیان ته تعلیم او دا ادارو د خاصه ته موږ کوچنیان خپل د واسطو تعلیم ادارو تعلیم په کوچنیانو باندې. شپېته کلن قادر بخش بیا په خلکو کې د ونو او د ځنګلونو د ارزښت په هکله شعور پیدا کول غواړي. وایي چې په کوټه ښار کې ونې ډېرې کمې دي. د انزور په ذریعه باندې و خلکو ته ورښایي چې د ونو له کمېدو څخه د اکسیجن کمی پیدا کېږي چې د هر ساداره ژوند ورسره تړلی دی. ماهرین وایي چې بلوچستان د چاپیریال له بدلون سره مخامخ دی. د دوی په خبره چې د موسمي بدلون د منفي اغیزو څخه د ژغورنې لپاره دلته په ډیر زیات شمیر د ونو ولګېدلو ته اړتیا ده. حمید سمسور، ویو ای ډیوا، کوټه.